إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين صدق الله العظيم قدر من محتاج مفتي سيد اتحر شو تاسو دا شريط محترم اس رقم تاسو ته تا معلومه دا څرګنده ده چې روزانه په حساب سره موږ تاسو په درنه خدمت کې حاضرې کوو او بیا یو ډېر بهتري نازنګړی موضوع تاسو ته د خدمت کې هغه حاضر او پاغي بند مونږه بیا د قران او د حديث پرناکه د شریعت پرناکه تاسو سره گفتگو کوو ا مهترم نن هم زمونږ یو ډېر بهتري او اهم او زما کوشش دا وي چې زمونږ د معاشرې زمونږ د نړۍ دا ستونځوي چې هغه زر او چتکم چې اغي بندي زمونږه ټول خلک رونه خواند چې په اغه سس کې اغه ډوب وي کی ککړ وي او مقصد زمونږ دا وی چې اغه مونږه تاغینه روباسو او د الله رب العالمین چې کوم احکامات د جناب رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک چې کوم طرز زندگی مبارک مونتا مخمخته چې موږ باغي بند خپل زندگی تیر وکړو محترم انشاء الله تعالی په سرخط په خبره کوو په ټاپک په خبره کوو ا ک تاسو چرتزمغه پروگرام تراتک وغواړی زموږ پروگرام تاسو تا راتل شي زموږ ټلیفون نمبر تاسو ته مشرقي ټلویزیون په شیشه باندې تاسو تخقاریږي تاسو مونته لايف کال کولی شي دوا غزارشات پداوی ایا خدای چې تاسو کوم ځینې کال ملاوي نو دا ټلې ټلې ویژن اواز چي کم ساتي او دوی مدا چې ان غځي کو درې د تاسو نت ورک برابر وي چې تاسو کم غږ راځي اواز راځي چې هم ټکلیر راځي چې هغه کې صدا چې کنفیوژن به نه وي او محترم شریعت پرانا پروگرام تاسو دي تاسو دي یو پروگرام تخ کو لا ورکول شي په اوري دو سره په کتل سره او دغه رنگه پروگرام ته پراته اکثر نو زمون په ان شاء الله تعالی هله او تاسو نه تمه دا وی چې تاسو موږ ته کول کې موږ سره پروگرام کې شرکت وکي او پروگرام تخ کو لا ورکي زکه شریعت پرانا پروگرام تاسو دي مشرقي ټلې جن دا دا دی دا دا هم تاسو له خدمت د巴ره اغه خپل نشرات چې د ودانګي مونږ هم تاسو د خدمت د巴ره حاضر شوو محترمه دې سره سره زمونږه چې کوم د قران شناسي پروګرام وی اغه هم تاسو د یوټیوب د لارې کې تل شی زمونږ د پروګرامات چې کوم وی اغه هم تاسو د یوټیوب د لارې کې تل شی اکثره زمونږ نو خو نه تاسو وی چې اغه اسوخته پاره ټیلی ویژن تراسی بیا منس کې پاره پاسي یا سکار پسی لاړ شي نو چې اغه ناکم سوالې کړې وی کوم ستونزې وې داغه اغه اکثره غینه مېشې نو بیا غی په ځل کې دا خبرې چې ما هو سوال مفتی صاحب ته لګول او غی ما دا جواب را نکه نو زموږ د پروګرامات چې تاسو په ټلویزیون هم کتلئ شی بیا د یوټیوب دلاره هم تاسو دا کتلئ شی مشرق ټی وی تاسو سرچ کړئ یوټیوب کې براښ ان شاء الله تعالی هغه تاسو ته ټول پروګرامات چې سمره زموږ شوي دی ایا کیږي نو هغه ال تا تاسو اپلوډ کیږي تاسو هغه ځنه بیا خپل جواب چې دا کتلئ شی ا دې سره سره زمونږ د مشرق اخبار په ذریسه هم تاسو چې کوم ستونزې وي یا زمونږ کمرو نخوان دي وظيفي د لپاره هغه پښتنه لري نو هغه د مشرق اخبار په پا دویم پاڼه کې هم تاسو ته ملاوي دی شی تاسو ولته تا هغه هم کتلئ شی دا مستفید کېدل شه محترم غوړم چې خپل ټاپک باندې خپل سرخط باندې تا تاسو خبره تر وکم الله رب العالمین فرمایي چې تاسو خوراک کم کوی تاسو سکا کم کوی لکه تاسو د اسراف نه ځان ساتي تاسو د فضل خرچ نه ځان ساتي زکه په قران عظیم شان کې الله رب العالمین د مصرف ته یعنی څوک چې فضل خرچ وي څوک چې د حد نه زیات اغه تجاوب کوي نو اغه تاسو ویل کېږي اغه مصرف ویل کېږي اغه اسراف کون کې ویل کېږي یعنی ک چرته موږ وګورو په دنیا کې په معاشر کې نظام غ پنړو کې دا چې هر ځې کې نو درې قسمه عموما خلک متملاوی دي ش له منه اغه انسان چې اغه ورزوش په پدی کې لګولی و چې زبا مال رجمه کوم مال سمیت کر چې دی اغه رجم کول او مال راغونډول دغه طبیعت داوي دغه طریقه داوي چې اغه حلال تنګوري حرام دنه ګوري لکهن اغه سکه د مال رجم کول کی اغه په هرې طریقه سره چې وي اغه واړي چې زه ډیر مال چې دی اغه رجم کوم نیو انسان دغه وی چې هغه صرف او صرف په دغه کوشش کوي په دغه سا یو کې وي چې ډیر ذات مال راځم کم ز ډیر ذات مال چې د غزان سره سٹور کما پیسې او دولتونه زما ډیر شی زما بانک بیلنس چې ډیر دی شی په دغه انسان کې بیا سري بخول پیدا کوي دی د مال په کثرت کې لګیدلې وي او دی د مال په صرف کولو کې نه وي یعنی مال نه خرج کړي نو دې د غلطه بخیل جوړشي یو قسم طبقه متداسم ملاوی کی چې هغه صرف او صرف دغې دا طریقه‌کار داوی دغې دا طبیعت داوی دغې دا ذهن او فهم داوی چېرې دا صرف دا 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 او صرف مال چې دغې کټه مال راجمکم نو دخر خلک چې دغه منتظم معاشره کې ملاوی کی د مال د غټلو په حساب سره یا د مال د خرج کولو په حساب سره نو دغه یو طبقه چې هغه صرف او صرف کوشش دا کوي چې مال ډیر جمعکم او مال ډیر راغونکم را دوی مې طبقه مونږ طبيعته ملاوی کی چې هغه پایشه او شرط کې خپل ژوندۍ ته لري اغه د تنه ګوري شهر دا کار جایز دي کنه جایز دي لکه صرف اغه خپل دولت پاغي بندي اغه له د ابو بشان بای او اغه دولت چې پاغي بندي ختموي نو دغه طبيعې اسراف ولیکيږي فزول خرچ ورته ولیکيږي درېم قسم خلک داسري چې اغه دا اعتدال نه کار اخلي اغه میا نه روي نه کار اخلي چې نه ډیر زیات بخول کوي او نه ډیر زیات اغه چې ایش او عشرت کوي بلکې میانهن طریقې سره درمیانهن طریقې سره اویریجو وس طریقې سره چې دغه خپل مال او خپل ژوندۍ هغه مینټین ساتي یعنی دومره مال جمع کوي دومره مال هغه کلیک کوي دومره مال د غوندول کوشش کوي چې هغه په الله رب العالمین ومن رازه نه وي هغه مال حلال هم وي هغه به خرج کېم دی اندازې سره چې فضل خرجیم بکونشي نو درې قسم خلک عموما زمونږ په معاشر کې زمونږ په چمګون کې د درې قسم خلک د درې قسمه تبقي دي چې صرف او صرف د مال د حصول لپاره ارزوشبنه ګوري حلال حرام تمیس وکي نه وي د مشر د کشر ادب پکي نه وي هیڅ تم نه ګوري لکن مقصد غرض دا وي چې صرف او صرف مال را جمع ک دوم قسما تاسو ما اغه ارزو کو چې اغه خلک دي چې اغه عايشه او شرفت ژوندۍ ته ری اغه خپل مال په غلطو کارونو باندې په ابسياتو لغوياتو باندې داسې اڑاوې لکه څنګه چې او بت ویږي غذایکیږي صرف کیږي نو د قرنګ اغه اې شو عشره کی مستوی اګیده الله رب العالمین در ځان چې د خپل ځان لري کړی یعنی خپل مال فزول خرچی پاږه بندې کوي او دا سي لګي چې هغه دغه حد نه چې کوم دی زیات وي ته تجاوز کوي او دریم قسمه خلکه اغه دی چې اغه میا عربی کوي اغه د الله رب العالمین احکامات به جاره وړي د الله رب العالمین چې کوم ویناده کوم احکامات الہی دی په غیب نخبل ژوندۍ تری نو دریم قسمه خلکه چې دی اغه اغه د مال په تدال سره مال په اندازې سره او په مناسبه طریقې سره چړي د اغه خرج کوي او غلګي د غرنګ دا درې قسم خلک چې زمونږ په معاشرکه دا پیدادي دا د غرنګ خپل ژوندۍ چې دا سوق پر ټولو لکه لګيادي سوق په عيشو او عشرت کې لګيادي سوق په اېوريج او اوس طریقې سره لګيادي د غرنګ د دې د لاس چې زمونږ په معاشرکه سداسي خامیر او چتیږي سداسي سيزون راټوکیږي چې دا غیر سره بیا ټولې معاشره ته نقصان وي لومبنه خدا چې دا انسان کلا ډیر زیات مال چې د هغه اجازه م کوي ډیر زیات مال په کوشش کې لګیدلې وي نو د په زهین کې د الله رب العالمین چې کوم دی هغه د الله رب العالمین چې کوم ذات ورکړیواله ذات دی د الله رب العالمین چې کوم مننه ده د دې انسان په زهین کې هغه د الله رب العالمین هغه شکریا د الله رب العالمین هغه مننه چې د هغه کوم شي دا د صرف او صرف نظر بیا په مال باندې وي کار په هرطریقه سره وی نو د بیا غد مال حصول کې هغه بیا د تنګوري چې دا مال حلال دی او کو دا حرام دی لیکن دا په حصول کې وی نو دغه سره د الله رب العالمین احکامات چې دی غماتای اګور موږ سره په لاین باندې سوکتی السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مفتي صاحب جی جناب سو خبره کوي د کمزنا نور آزاد کرکنا نور آزاد کرک جی جناب مټو تاسو وظیفه پښ پښ پنه سره کولا جی رو روای جی زما دکان د مټو ورکوټه باندې جی جی مخکې و کاروبار مروار صحیح طرح چاله دا کور لیول په سره چالووال جی اوس سره ټک شو باندې دا کوم کتاب دي پام مزي پالو دي سره ټیک شروع نورزاد صاحب تاسو موږ سره سره او انشاء الله تعالی دمغه ټلویزیون چې ټيون ساته تاسو تر دي امغه جواب درکو جی موږ سره سره ټیک تا ډېر ډېر مننه کوم تاسو ته کال کولو نورضا صاحب وایتي د کرک ناغي ټلیفون لاين باندې موجودو چې زما کاروبار دی دکان دی هغه کې چې دی اغه رنګ کاروبار مینه کیږي هغه غټه مې اوسنه کیږي نو ان شاء الله تعالی <سؤال> نورضا صاحب تاسو موږ سره سره اوسې تاسو ته په خیر کې تاسو جواب در کوم او تاسو ته وظیفه هم در کوم د دې حواله سره خو زم ګډې رو نه خوښند چي اغه د پارکول کې اغي تخمنګ بار بار هم ورکړي لیکن باز مرګري دا سی وی چې اغه فرست ټایم راشي اګه د بي سربندې پروګرام ګوري یا اغه د زیات معمول نه وي نو ان شاء الله تعالی اغه ټول رو نه خوښند ته بارا چې کمستاسو سوالات وی کمستاسو کوېشن ان شاء الله تعالی د هغه جواب پته ستاسو در کوم محترم معارف کو چیکله انسان اغه د الله رب العالمین اغه په نشکرای کې مبتلا شي د مال چي د اغي په حصول کې ولغي او د حد پورې لاړ شي شي دی بیا د حلال او د حرام تميز نه کوي هغه دی بیا په ظلم سره په زیاتې سره د بل حق تلفي سره چي د مال کلیکشن کې یو مال راغوندي نو دغه وقته د انسان باندې د الله رب العالمین غيظ او غضب چي غنځيلي او بل دا انسان هغه ډیر جګت بخیل شي نو بخیل انسان اغه د جنت نه لري دی د الله رب العالمین د مرغرتیا نه لري او د جنت چکم اغه بهترین مراعاتی بهترین اغه نعمتونه د الله رب العالمین دي نو بخیل سړی بیا د اغینه لري شي او د جهنم طرف ته نې زی شي دغره اغه چکمه دویم نمبر کمه مطلب کړه چې هغه عائشه او شرط کړي هغه الله رب العالمین چې کمال دی انسان ته ورکړي پاغه باندې ناشکری کوي او بلکې بیرحمه سره چې د هغه مال هغه صرف کوي یعنی هغه دا نګوري چې دا مال ماله چاره کوي ځکه الله رب العالمین موږ نه پوښتنه کوي چې بندا تاله مال درکړو تاله در وخت ترګړو هغه خپل مال هغه تاسونګ یوټیلیز کړو هغه خپل مال تاسونګ صرف کړو کله سبا موږ ګورو پهر پروګراماتو کې پهر مجالسو کې کوم رچي خصوصیتوګه بندېداوي چې دا چا وادوي دا چا کويدنوي نو پدغه کې یو ډېر بشپاهه قیمت سره چې د غمال لګي هغه مال داسې صرف کیږي داږي ال قدر او قیمت درې انسان په زهين کې نه وي نو پدې باندې هم الله رب العالمین چې دی هغه خفکیږي او دا انسان په قران عزيز مشان کې ودا الله رب العالمین فرمایي چې دا انسان هغه د شیطان چې دی هغه مرګري دي مصریف شیطان مرګري دي او دا غور دي نو دغه نزان ستل پکار دي اوبو سره وخت شوی دی وړي غونډه دمه دمه طرف ته चर्चा तक मजे हो सही جی قدرمن که تنه پروگرام خو ذری بیاستلی مشور کړل زمنګستاس موږ ګټه بنشلاجاریو ساری وي قدرمن زمنګا چکم سرخت او غا اسراف او فزول خرچي و چې دا غي نزان ساتل پکار دي دا غي په وجبنده تاسو په ما درې قسمه طبقات درې قسمه خلک چې دا غا مخ ته کی خول چی یو داسه خلک دي چې غا د مال چې دي عيش او اشریت کې غا صرف کوي بلداه قسم خلک دي چې هغه صرف او صرف د مال په حصول کې لګیاوي او بلداه قسم خلک دي دریم نمبر چې هغه مال چې ډېر په میانه طریقې سره په اوسط طریقې سره په اویریج طریقې سره او په نارمل طریقې سره چې د خپل مال مال چې د هغه خرجکې او خپل ضرورت چې د هغه د شریعت مطابق هغه تری هغه رنګ پوره کړي نو په دغه کې چې د کوم دریم نمبر څخه د خپل مال هغه په حلال سره ګټي لیکن خرج چې د هغه هم په نارمل طریقې سره هغه بیا کړي دا دوه قسمه خلکا چې څوک ایش او شروت ژوندۍ ته ری او ډیر زیات چې د خپل مال غو زیا کوي د خپل مال خرج کوي په داسې طریقه سره چې پاپه باندې الله رب العالمین هم خف کیږي او عمومي دا غنه ډیر جات نقصانات هم په معاشره کې پېلويږي الله کا تنګ دستي په انسان بندراشي چرته چې انسان ډیر د ایش او شروت ژوندۍ ته ری اغا خپل دولت چې د خپل مال چې د غداسي ختمي داسې د دا ابو پرنګتوي نو دغه انسان من یو حد داسې راشي او ستج داسې راشي د دا بندې تنګ دستي راشي يعني قرآن العظيم الشانك الله رب العالمين فرماي لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٍ ترتجل دا إنسان دادين نعمتون وشكريات دادين يا الله رب العالمين آغى نعمتونكم تدسروا أغتي واخل نو دې انسان باندې بیا اغا ناشکری چې لاغه بدبنده دا د الله رب العالمین غيظ غز او غضب پر انسان نازل شي او د دنیاوی اعتبار سره د تنګدستي اغه شمار شي د دې ژوند کې د تنګدستي طرفه روان شي ځکه چې الله رب العالمین په قران عظیم مشان کې بلځه کې فرمایي ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه دونك یعنی څوک چې د الله رب العالمین نفرماني کې د قران انکار وکړي او د الله رب العالمین د احکاماتو انکار وکړي یعنی دا سیمال خرج کول چې هغه د الله رب العالمین د ارشاداتو او د احکاماتو خلاف وي گویا د قران نه دغه کې انکار کوي د قران نه ډډ کوي او خپل ژوند کې د قران متفق نه دی ری نو دغلطه الله رب العالمین بیا د انسان لپاره کم چې داسې د عيش او شر زندگی تري او خپل ټول مال او دولت چې داسې بربادي او خرابۍ نو دی انسان باندې بیا په اخر کې او سټیج داسې راشي د بندت دستراشي زکه ته خلاص په کنټرول کې نه وي اګه خپل لاس او مغرنګ استعمالینو د باندې یو حد د استراشي چې د ټول مال چې د غذای شي د باندې به تنګ د استراشي د الله رب العالمین ناشکره به وجبنده چې د هغه مال چې د عیزت نه کوي د تکریم نه کوي د تعظیم په لکه نساتی ګویا د خود الله رب العالمین مننه و انسان ته مال ورکول باده الله رب العالمین پر رضا سره کیږي د الله رب العالمین انعام دي لکه دې دا انسان داغه انعام چيږي هغه ډونه بهترین مننه په الله کړه وداږي شکریہ ادا نه کړه الله رب العالمین داغه اخلاص کړه د غرنګ پرزق کې کمواله رازي یعنی مسلسل اغاده غرنګ کورونه کې چې غاده الله رب العالمین دا شکرې وي او د مال دولت دا غینه قدرې وي نو الله رب العالمین دغه انسان چې لري بیا پرزق کې کمواله رازي نو دا د فزول خرچې د اسراف چې کوم نقصاناتي تاسو را غا اګدمه د غرنګ د دې انسان چې لري اغه توبه بیا نه قبليږي یعنی اغه د الله رب العالمین په احکاماتو کې اغه دومره زړه نه لګي دومره فهم او سوچ نه ساتي بلکه هغه اسانتیا طرف ته رواني شيطانيت طرف ته روانوي کچرت موږ وګورو اته زموږه پروګراماتوي د واده د کویدن د دا نیکا داسې څومره تقریبات کیږي نو پاغې کې چې دي عموما هغه د پیسو زیات کیږي پاغې کې کی مختلف قسم داسې کارونه کیږي چې هغه د الله رب العالمین د نافرمانی وي داسې خوراکونو داسې طریقې سره دا دومره ډیر جات قیمت سره چې هغه پیسې غانی دا د دولت چي زیات کیږي نو دغه ټول کارونه د الله رب العالمین د احکاماتو خلافتی نو دغه انسان چې کله په دغه گناهونو کې مبتراشي چې مسلسل دی گناه کې مسلسل دی گناه کې او د الله رب العالمین نافرمانی کې دغه پیسې دغه پاکي پیسې چې د باندې الله رب العالمین رحم او کرم کړې دي هغه پیسې پس خلک داسې شتا چې غیر د وخت د روټې درکنه لګي او بل انسان سره خړېري دي نو هغه سکه هغه پائش او شرط کړی نو دغه مال ته پوسمته الله رب العالمین کېد انسان چې مال می درکړو هغه د څنګه صرف کړی نو کو چرته د دابیاب دا د دا خپل غونډن حقوقی ساتلی وی د یو بل سره په د خیر خېګړې خي کارونه کړی وی صدقه جاریه کړی وی د خپل د مرګ مخک مخک دغه مال بدره لپاره اغابیا سودمند وی فایده من بوي او کو چرته د خپل مال چې دغه د غرنګ پائش او اشرت کې صرف کړی وی د غرنګ فزولیات او لغویات او کې صرف کړی وی نو د انسان لپاره په پا دنیا کې هم د نقصانات دي چې هم تاسو مخک ما کې خودل چې رده با تنګدستی په د برانځي د مال کمی پر رازي دواې نه قبليږي او د الله رب العالمین نه پسندیده عمل دی دا غره رنګ د دې انسان نبرکت ختميغي مفلسي پر رازي او د دې چې څومره د نکه توفيق ته اغي کې د کمال رازي یعنی دا انسان بیا په عبادتو کې ډډن لګي د دې انسان بیا عبادتو کې خوند او مزه اغرنګ نوي زکدي مسلسل د الله رب العالمین په نافرمانو کې مبتلا شي وي نو په دا واجب باندې د دې کم د الله رب العالمین شکریا ده کم د الله رب العالمین مننه کول دي د دې اغې نه بیا محروم شي دې سره سره زموږه د ژوندۍ مقصد څه دی د انسان چې د ژوندۍ مقصد د طبيعې یاد نه وي یعنی هر انسان چې پیدا شوی دی د لپاره چې د الله رب العالمین معرفت حاصل کړي الله رب العالمین او پی جنې چې الله سوکته الله کریم په خپل فرمایو ما خلقت الجن الا ليعبدون نودا انسان بیا فکر نکړي بیا ਵਿਚار نکړي سوچ نکړي چېرې زما د ژوندې مقصد څه دی د انسان په غخپلو لغويات او بسياتو کې او د عيش او اشرايت ژوندې کې دومره مست شي چې د په زهن کې بیا د الله رب العالمین معرفت نه وي د په زهن کې بیا د الله رب العالمین الحمد او سنا چې دي د غیر جهان کې ميږي نو الله کریم دې مونږه د دغه رنگ څمره اسراف چې دي څمره فزل خرچي چې زموږ په معاشره کې دي دا غي نمنګ اوساتی او موږ سره د بل مرګری د بل ګوانډي د بل مسلمان رور احساس وکړ دي چې هر سمه په کور کې د خوراک سیزن شته دیکور کې چې دی اغه نشته د خپل وس مطابق موږ د غیر امداد کو نو د یو ډیره بهتري نه د حسن سلوک معاشره به قائم شي او د یو بل سره بد همدردي او د مينې محبت فضا چې د قائم شي الله رب العالمین د زمون ټولکتون کی سر زمونګه د اسراف او د فضول خرچې نه وساتي سمره چیز زمونګه ادمینه والي سمره چیز زمونګه کتونکې الله رب العالمین د ټول ایمان سلامته فرمای چرته چې خاطابات او بریالیو سه د لوی الله پمان السلام علیکم ورحمۃ الله ځي قدرمن کتنګه پروګرام کي ذريبه استړی مشور کړي زمنګستا څنګه ګټه بینشلاجاري او ساری وي قدرمن زمنګا چکم سرخت او غا اسراف او فضل خرچي و چې دا غي نزان ساتل پکار دي دا غي په وجه باندې تاسو په ما درې قسمه طبقات درې قسمه خلک چې هغه مخ ته کی خول چې یو داسه خلک دي چې هغه د مال چې دی عيش او اشرت کې هغه صرف کوي بلدا صفسم خلک دی چې هغه صرف او صرف د مال په حصول کې لګیاوی او بلدا صفسم خلک دی, دی, دی دریم نمبر چې هغه مال چې ډېر په میانه طریقې سره په اوسط طریقې سره په اویریج طریقې سره او په نارمل طریقې سره چې دی خپل مال مال چې دی هغه خرج کای او خپل ضرورت چې دی هغه د شریعت مطابق هغه تیرې هغه رنگ پور کای نو په دغه کې چې د کوم دریم نمبر څخه د خپل مال هغه په حلال سره ګټی لیکن خرج چې دی هغه هم په نارمل طریقې سره غ بیا کای دا دوه قسمه خلکا چې څوک عيش او شروت ژوندۍ ته ری او ډیر زیات چې د خپل مال غ زیات کړي د خپل مال خرج کوي په داسې طریقې سره چې پاپ ابن الله رب العالمین مخفکه کیږي او عمومي دا غنه ډیر جات نقصانات هم په معاشره کې پېلويږي الله کا تنگ دستي په انسان مندراشي چرته چې انسان ډیر د عيش او شروت ژوندۍ ته ری اغا خپل دولت چې د خپل مال چې د غداسي ختمي داسي د دا ابو پرنګتوي نو دغه انسان من یو حد داسي راشي یو ستای داس راشي د باندې تنگ دستي راشي يعني قرآن عظیم الشان الله رب العالمين فرمایی جی لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِ لَشَدِيدٌ چرتا چرا انسان دا دی نعمتونو شکریہ ادا نکوی رب العالمين آغا نعمتونو كم چه دسرو نو دي انسان باندې بیا اغا ناشکری چې دا اغه بدبندې داغه د دا الله رب العالمین غيظ غز او غضب پر انسان نازل شي او د دنیاوی اعتبار سره د تنګدستي اغه شمار شي د د ژوند کې دا, دا, دا تنګدستي طرف ته روان شي ځکه چې الله رب العالمین په قران عظیم مشان کې بل ځکه فرمایي ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه طنک یعنی څوک چې د الله رب العالمین نفرمانی کوي د قران انعراض کوي او د الله رب العالمین د احکاماتو نه انعراض کوي یعنی دا سیمال خرج کول چې هغه د الله رب العالمین د ارشاداتو او د احکاماتو نه خلاف وي گویا د قران نه دغه کې انعراض کوي د قران نه ډډ کوي او خپل ژوند کې د قران متفق نه دی ری نو د غلطه الله رب العالمین بیا د انسان لپاره کم چې داسې عايش او شره زندگی لري او خپل ټول مال او دولت چې داسې بربادی او خرابوي نو د انسان باندې بیا په اخر کې اوستيج داسې راشي د بندې تنگ دستراشي زکه د خپل لاس په کنټرول کې نه وي اغه خپل لاس او مغرنګ استعمالینو د باندې یو حد درشي چې د ټول مال چې د غذای شي د باندې به تنگ دستراشي د الله رب العالمین څخه مننه کوم په وجو باندې چې د هغه مال چې د عزت نه کوي د تکریم نه کوي د تعظیم په څلکه نه ساتي ګویا د خود الله رب العالمین مننه یو انسان د مال ورکول باده الله رب العالمین پر رضا سره کیږي دا الله رب العالمین انعام دي لیکن دی انسان دا انعام چيږي هغه ډونه بهترین مننه په الله کړه وداږي شکریہ ادا نه کړه الله رب العالمین داږي نخلاص کې د غرنګ پرزخ کې کمواله راضي یعنی مسلسل اغاده غرنګ کورونه کې چې غاده الله رب العالمین دا شکرې وي او د مال دولت دا غینه قدرې وي نو الله رب العالمین دغه انسان چې لري بیا پرزخ کې کمواله راضي نو دا د فزول خرچې د اسراف چې کوم نقصاناتي تاسو را غا اګدمه د غرنګ د دې انسان چې دی اغه توبه به نه قبليږي یعنی اغه د الله رب العالمین په احکاماتو کې اغه دومره زړه نه لګي دومره فهم او سوچ نه ساتي بلکه هغه اسانتیا طرف ته رواني شيطانيت طرف ته روانوي کچرتمن وګورو اته سه زموږه پروګرامات وی د واده د کویدن د دا نیکا داسه سمر تقریبات کیږي نو پاغي کې چې دی عموما هغه د پیسو زیکیږي پاغي کې مختلف قسم داسې کارونه کیږي چې هغه د الله رب العالمین د نافرمانی وي داسه خوراکونو داسه طریقې سره دا دومره ډیر جات قیمت سره چيږي هغه پیسې ګانی دغه دولت چي زیات کیږي نو دغه ټول کارونه د الله رب العالمین د احکاماتو خلافتی نو دغه انسان چې کله په دغه گناهونو کې مبتراشي چې مسلسل دی گناه کې مسلسل دی گناه کې او د الله رب العالمین نافرمانی کې دغه پیسې دغه پاکي پیسې چې د بندې الله رب العالمین رحم او کرم کړې دي هغه پیسې پس خلک داسې شتا چې هغه سره د وخت د روټې درکنه لګي او بل انسان سره خړېریدي نو هغه سکه هغه پايشه او شرت کوي نو دغه مال ته پوسومته الله رب العالمین کې دي انسان چې مال می درکړو هغه د څنګه صرف کړي دي نو کو چرته د دابیاب دا د دا خپل غونډن حقوقی ساتلی وی د یو بل سره په د خیر خېګړې کارونه کړی وی صدقه جاریه کړی وی د خپل د مرګ مخک مخکی دغه مال بدره لپاره اغابیا سودمند وی فایده من بوي او کو چرته د خپل مال چې دغه د غرنګ پائش او اشرت کې صرف کړی وی د غرنګ فزولیات او لغویات او کې صرف کړی وی نو د انسان لپاره په پا دنیا کې هم د نقصانات دي چې هم تاسو مخکی ماکي خودل چې رده با تنګدستي په د برانځي د مال کمی پر رازي دواې نه قبليږي او د الله رب العالمین نه پسندیدہ عمل دی دغه رنګ د دې انسان نبرکت ختميغي مفلسي پیرزي او د دې چې سمره د نکه توفيق ته اغي کې د کمالي رازي یعنی دا انسان بیا په عبادتو کې ډډن لګي د دې انسان بیا عبادتو کې خوند او مزه اغرنګ نوي زکه د مسلسل د الله رب العالمین په نا فرمانو کې مبتلا شي نو په دغه واجب باندې د دې کم د الله رب العالمین شکریا ده کم د الله رب العالمین مننه کول دي د دې اغي نه بیا محروم شي د سره سره زمونګه د ژوندګي مقصد څه دی د دې انسان چې د ژوندګي مقصد د طبيعې یاد نوي یعنی هر انسان چې پیدا شوی دی د لپاره چې د الله رب العالمین معرفت حاصل کړي الله رب العالمین او پی جنې چې الله سوکته الله کریم په خپل فرمایي او ما خلقته الجن و پر انسان الا ل یعبدو نودا انسان بیا فکر نکړي بیا چا نه کوي سوچ نه کوي چیرې زماده ژوندګې مقصد څه دی د انسان په غخپلو لغويات او بسيات او کې او د عيش او اشرت ژوندګې کوم رمست شي چې د په زهن کې بیا د الله رب العالمین معرفت نوي د په زهن کې بیا د الله رب العالمین الحمد او سنات دي د غیر جهان کې میږي نو الله کریم دې مونږه د دغه رنگ سمره اسراف چي سمره فزل خرچه چي زمون په معاشره کې دي دا غي نم موږ اوساتی او موږ سره د بل مرګری د بل غوانډي د بل مسلمان رور احساس وکړ دي چې هر سمه په کور کې د خوراک سیزن شته دکور کې چې دی غنښت لري د خپل وس مطابق موږ د غیر امداد کو نو د یو ډیره بهترینه د حسن سلوک معاشره بقایمشي او د یو بل سره بد همدرده او د مينې محبت فضا چې دا قایم شي الله رب العالمین زمون ټولکتون کی سرزمونګه د اسراف او د فضول خرچې نه وساتي سمره چې زمونګه ادمینه والي سمره چې زمونګه کتونکې الله رب العالمین د دې ټول ایمان سلامت فرمای چرته چې خاطابات او بری ali او سه د لوی الله پمان السلام علیکم ورحمت الله